ايه ده ده؟ دا ورخان دا خلقونه خیر ماران جوړ کړی دا څه حالې به وکوي دا خیرات چې غونډې بوډا ته وکي ګورې بس ټول عوام یې وشرم وروره لا ویډیو ته تیرې کوي نو بس شوکې کنه په دې خو را غونډې را پیسې را غونډې چې یو شو کې لس پی والی د بل ملک نه سم بخورې دې حکومت او بیا چې کله د وټونو ټایم راشي بیا خو وی وټ پر راکوي زمونږ رونه وای دا چل دی هغه ټیم کې دوی نه خیر ماران جوړي وس زمونږ وس نه دي وس زمونږ نه خیر ماران جوړي دی وامه نه خیر ماران جوړ کړی دی الله دې په موږ رحم وکړي.